ننګرهار پر لوی لار باندې هم دا اوس د شپې څه باندې 12 بجې دغه ډبرې د ورښتونو له امله رالوېدلې دي او د کابل ننګرهار د شهره مجاهدین هغه په ډېره مېړانه سره او په همدې باران یخ واوره کې د ولس خدمت ته راغلي دي او دغه لاره خلاصوي او په دې لاره کې د خپل ولس خدمت کوي.